ویلکم اگین. اوس زموږ دلته کې نیکسټ ټاسک چې دی هغه دا دی چې ریفرډ بای کې کوم ډاکټر چې دی د هغې ډاکټر اکچوال ډیټا به د دې ډیټابیس نه راځي. صحیح شوه. دلته چې کوم ډاکټر دی د هغې دپاره به داسې کار وکړم دلته کې به یو کویري ولیکم. ټیک شوه. خپل کویریز چې څونه دي ټول هغه به زه دلته کې لیکم په سټارټ کې. زه به دلته کې کویري ولیکم چې select doctors from database. ٹھیک شوه. دې دپاره به زه کویري ولیکم select star from doctor. بس دا کویري به زه چینج کړم from DOCTORS. ډاکټرس ټیبل نه به ټول هر څه چې کوم دي که نه دغه به راواخیستی شي. دې به زه وکړم چې دا کویري ویریبل مې دې له نوم ورکړو. ټیک شوه. بیا به دلته کې دا کویري زه رن کړم او بیا به زه داسې کار وکړم چې ډاکټرز ریزلټ به دې ته ولیکم. ټیک شوه. او بیا دا ریزلټس چې کوم دي په دې کې کومه ډیټا ماله راغله هغه زه بیا دلته کې په دې ځای کې ډسپلی کړم. ټیک شوه. په دې کې به ما دلته کې کوم ډاکټرز چې هغه به سلیکټ شي او را به شي نو هغه به زه په دې ځای کې بیا دلته ډسپلی کړم. ټیک ده. دلته کې به زه دې ته یو کمنټ ایډ کړم چې loop through doctors result. ٹھیک ده. دلته کې به زه اوس هغه ایډ کړم. دا اپشن چې دی دا اپشن ایگزسټینګ اپشن به چې زه ریموف کړم او زه به دلته کې وایل لوپ ولګوم. ټیک ده. پکار ده چې دی ما دلته کې کوډ راکړي. دا کمنټ که زه دلته راوړم نو آی تھنک چې دی به اوس ماله سجیشن راکړي. ٹھیک شوه. اصل کې د سجیشن هغونته نه و. ډاکټر is equal to my SQLi which associative array dollar doctor result. صحیح شوه. دی چې څونه هم ایگزسټینګ دغه دي ډاکټرز دي دی به ماله د هغې ډیټا راکړي. دا کمنټ به چې زه ریموف کړم. ټیک ده. دا شو وایل لوپ. دا وایل لوپ په دې کې نه سټارټ شي او دلته کې به زه د دې لپاره اینډ هم ولګوم اینډ وایل. ټیک شوه. دا لوپ په دې ځای په دې په منځ کې به زه اوس خپل سلیکټ ولګوم. یو سلیکټ به وي دې دپاره سوري آپشن به وي. سلیکټ خو الریډي لګېدل دا به آپشن وي. ټیک ده. آپشن چې دی د دې ویلیو به وي. ویلیو کې به موږ راولو دا کم دغه چې د ډاکټر آی ډي چې ده. ټیک شوه. هغه کې به په دې دغه کې پرته ده دا ډاکټر انډرسکور آی ډي. صحیح ده. او د دې نیم چې کوم دی دلته کې به راځي هغه په ډاکټر انډرسکور نیم. ټیک ده. دا به زه دې له لږ دغه ورکړم چې برابر ښکاري. ټیک ده. دا آپشن به زه داسې کړم او دې له به زه ورکړم دلته کې ایکو ډالر ډاکټر DOCTOR انډرسکور نیم. صحیح ده. نو دلته کوم ډاکټر آی ډي او ډاکټر نیم چې دی هغه به دغه شي دې سره به زه دلته ایکو ولګوم چې دا ډسپلی کېږي. چې څونه ډاکټرز هم په دې دغه کې موجود دي هغه به ماته دلته کې شو کېږي. اوس یو موجود دی. زه به راشم دې ډاکټرز ته زه به یو بل ایډ کړم. ټیک ده. دا بل شو او بل به ورته زه ایډ کړم چې نسیم خان. ټیک ده. 3 ډاکټران دي ته ما ایډ کړل. صحیح ده. زه به اوس راشم پیشنټس ته او په ایډ پیشنټ باندې به زه کلیک کړم. سید اکبر، ظهور احمد، نسیم خان 3 ډاکټران پکې الریډي دي. نو هغه ټول ډاکټران چې دلته کې شو کېږي. صحیح ده. نیکسټ کار به زه اوس دا وکړم چې د ټیسټونو لیست چې کوم دی که زه دلته کې دا دغه وګورم دې ځای کې چې دی د دې یو د ډاکټرز دا ریکارډ زه اصل کې دا ریکارډ چې کوم دی د دې دغه دا ریکارډ دا تیاروم. ټیک شوه. نو په دې ریکارډ کې د ډاکټر پکار و. نو ډاکټر چې دی هغه ما وکړل. صحیح شوه. دلته کې پیشنټ آی ډي چې هغه خو ورته دې نه راشي. ټوټل او ډسکاونټ او کریټډ ایډ دا به وروسته کریټډ ایډ خو بخیر هغه به بای ډیفالټ راځي. ټایم سټمپ پکې راځي خپل ډیفالټ. ټیک ده. خو ډسکاونټ او ټوټل دا دوه چې دي دا په اخره کې راځي. الو چې کله موږ ټیسټونه سلیکټ کړو اوس دلته کې دا ټیسټونه هم دي. ټیسټ آی ډي او د هغې ټیسټ چې بیا په کم ریکارډ چې دی د دې مریض کم ټیسټونه کول دي. ټیک ده. هغه ټیسټونه هم د هغې لپاره به زه داسې کار وکړم چې اوس به دلته کې یو بل انپوټ په دلته کې شو کوم د هغې کې به ټیسټونه شو کېږي. صحیح شوه. د دې دغه مریض چې کم ټیسټونه کول دي هغه ټول هغه به زه په نیکسټ ویډیو کې بیا سټارټ کړم.
چې دې مریض کم ټیسټونه کول دي هغه به په ډراپ ډاون کې د هغې نه موږ سلیکشن کولی شو او ملټیپل ټیسټونه به دا سلیکټ کیدی شي.